بسم الله الرحمن الرحیم. راځو په دې ویډیو کې تقریبا موږ زیات کار تر سره کړی دی. نن راځو په دې ویډیو کې تاسو ته د کمپیوټر د بندولو مختلفې طریقې ښیم. موږ تاسو سره اوسه پورې هماغه یو طریقه دوه طریقې زده کړې وې چې الټ بټن به وواله او F4 بټن به ووالاسئ. الټ F4 به پریس کړه او کمپیوټر به بندوسئ. نو زه اوس راځم نورې طریقو باندې کار کوو. که زه راشم موږ به دې نه کمپیوټر بندو چې رابلو شوټ ډاون به انتخاب کوو. خو اولنۍ طریقه کیبورډ نه به تاسو پریس کوئ وینډوز بټن او ایکس. وینډوز او ایکس چې پریس کړئ تاسو سره به دا مینیو راشي او بیا به پریس کوئ دوه ځلې یو. یو ځلې که زه یو پریس کړم ګوره ما سره شوټ ډاون انتخاب شو. چې څنګه بیا زه یو وهم نو ما سره به کمپیوټر بند شي. شارټکټ یې څنګه دی زه راځم دلته په ورډ کې لیکم. تاسو به پریس کوئ وینډوز بټن پلس ایکس او هغې نه بعد دوه ځلې به تاسو یو ځل یو بیا به یو پریس کوئ. دا د کمپیوټر د شوټ ډاون کولو موږ سره ډېره ایزي وی ده. دا مې کلیر کو بند مې کو. ورپسې بله طریقې ده ما سره شارټکټ طریقه درته هم ویلې وه چې زه به رالم نیو ته به رالم شارټکټ به واغستو. دلته به ورته ولیکل چې شوټ ډاون سپیس ماینس ایس سپیس ماینس ایس بیا سپیس ټي سپیس زیرو سپیس ماینس ایس سپیس ماینس ټي زیرو. دا به نیکسټ کو او خپل یو نوم به ورته ورکړو او فینش به کو. دا به ایکن رالی په دې چې ډبل کلیک وکړو کمپیوټر به موږ سره بند شي. بله طریقه زه راځم خلاصومه سی ام ډي ته رالم CMD مو په رن کمانډ کې مو ورته ولیکو دې نه هم راوستی شو او که راشو په سټارټ باندې صرف ته کلیک وکړه C ووهه کیبورډ نه M ووهه او ډي ووهم تا سره به CMD راشي. دې باندې مې کلیک کو دلته ورته لیکم هماغه کمانډ چې شارټکټ کې موږ ولیکو SHUT شوټ ډاون DOWN سپیس ماینس ایس سپیس ماینس ټي سپیس زیرو. ګوره مطلب صفر ټایم ورکا. ایس مطلب شوټ ډاون یې که او ټي معنی ټایم او صفر ټایم کې په صفر سیکنډ کې څنګه چې ته کلیک وکړي بس کمپیوټر به تا سره د صفر سیکنډ نه بعد شوټ ډاون شي. او که چېرته دا سیکنډونه زیات ورکړي تا سره به کمپیوټر ډېر وخت کې شوټ ډاون کېږي. نو دا یوه موږ سره بله طریقه. نو دغې طریقو باندې موږ کولی شو چې کمپیوټر شوټ ډاون کړو. راځم ورپسې